جوان او زده کړه. روغتیا او جوان قطره قطره سراغش نکنم کلش سوزک تمام شی بیا وینه رازی. په نارینهو کې د سوزاک ناروغۍ نښې ستونزې او علتونه کوم دي؟ تداوی یې څه ډول ده او د مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ درنو اوریدونکو سلامونه، زه سمیره حلیمزه یم او تاسو د روغتیا او ژوند خپرونه اورئ. سوزاک یوه عامه ناروغي ده چې په هر کال په نړۍ کې سلګونه زره انسانان ورسره مخ کېدای شي. که په سوزاک اخته کسان خپلې ناروغۍ ته جدي پام ونه کړي، نو جدي او دایمي روغتیایي مشکلات ورته پیدا کیږي. نارینه، ښځې، لویان او ماشومان ټول په سوزاک ناروغۍ اخته کېدای شي. خو د سوزاک ناروغۍ نښې او ستونزې کومې دي؟ ناروغي می داده چې سوزاک می دی کوم وخت کې چې کینم میتیاز مینه کیږي. تقریبا بعضې وخت دغسې کېږي تر تشناب نسم رسېدلی، په اصطلاح جامې مې نمازه کېږي. خفیف سوزش لري، ډېر سوزش نه لري. تر مخه تشناب ته ولاړم، نو داسې بعد لسو دقو پنځلسو شلو دقو یو پله دغه تلم. تشناب وخت زیات نیسي، نو تقریبا پنځه دقیقې شپږ دقیقې تر لسو دقیقې پورې وخت نیسي. نو دا قطره قطره راځي، نو تر څو پورې چې سوزش کرار شي بعد هغه څخه نو بیا زه پوه شوم چې ادرار نور نسته. سوزاک شوایم علائم یې ندی چې د اول از سوزاک شم قطره قطره سراغش نکنم سوازی. کله چې سوزاک تمام شي بیا وینه راځي، وینه هم دست قطره قطره راځي، یعنی په صد کې څلور پنځه واره زه سراغش نکنم. څاڅکي څاڅکي تشې بولې راتلل او ورسره درد او سوزش په نارینهو کې د سوزاک ناروغۍ نښې دي. د تشو بولو له کنټروله خارجېدل او وینه ورسره راتلل یې نورې صحي ستونزې دي. د کابل ښار په جمهوریت روغتون کې د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر عزت الله حمید نظر لري چې که په نارینهو کې د سوزاک ناروغۍ پرمختګ وکړي، نو ناروغ د تشو بولو پر مهال له شدید درد سره مخامخ کیږي. اولا نښو علائم دا دی چې د ادرار په وخت کې مریض ته سوزاک موجود وي او کله کله درد ورسره موجود وي. که چیرې دا حالت شدید سی او دوامدار سی، کېدای سي چې خونریزي ورته پیدا سي، هغه د میکروبي کېدو د سبب د خونریزي ورته پیدا کیږي. مریض خپل ادرار نسی کنټرولولی. کله چې دا حس د ادرار ورته رالی چې زه ادرار نور نیولی یم یا باید تشناب ته ځان ورسوم، دی په منډه غواړي چې ځان تشناب ته ورسوي. په هغه حالت کې دی اکثره وخت ځان تشناب ته هم نسي رسولی. ادرار په لاره کې ځینې څڅول کیږي یا قطره قطره ځینې کیږي. سوزاک موجود وي او چې باید مریض ژر ځان ورسوي تشناب ته، خو ځان اکثره وخت نسي رسولی. کله کله کېدای سي چې بیخي مریض بندشت ادرار ورته پیدا سي. امکان لري چې د میکروب لوړ ګردو طرف ته انتقال وکړي، د هغه ځای څخه ګردې میکروبي کې، چې ګردې د میکروبي په حالت کې کېدای سي بیخي د پیل حالت ته ولاړ سي، یعنی خپل فعالیت ته لاسه ورکړي، یا د ګردو څخه بیرون په وینه کې د میکروب شاملېږي چې هغه بیا د انسان زړه، سږو، دماغ، جگر هر ځای ته انتقال کوي چې د اساسي اعضاوې دي د انسان په وجود کې، چې د هغه سره مشکلات ورته پیدا کیږي. که سوزاک ناروغي پرمختګ وکړي او تداوی نشي، نو میکروبونه پښتورګو او مثانې ته سرایت کوي. خو ولې یو شمېر کسان په سوزاک اخته کیږي؟ د علت عوامل یې نرته معلومیږي چې داسې فکر کوم چې زیات دغه د اوبو د خړو اوبو نه د دغه نه د زما په نظر یوازینی علت به همدغه وي. سوزاک اکثره وخت نه وي، دایمداره نه وي. کله وارې وي چې کوم شی کوم اعضا بده نه ولګیږي، هغې سمې سوزاک پیدا سي. ما چې دی خپله ګردې تیږې تولیدوي، یغې نگانه بیا اوس پیدا سوی دي. هغه هم چې ثقیله ایزا وخورم سوزاک کوم کله وارې پرستاتو حساب نه ډېر په عذاب یم. په ګرمه هوا کې په کافي اندازه اوبه او نور مایعات نه څښل او د تشو بولو د وچولو په وخت کې نظافت ته پام نه کول په نارینهو کې د سوزاک ناروغۍ لوی علتونه دي. د ډاکټر په باور په مثانه کې د تیږې یا میکروب موجودیت هم د سوزاک ناروغۍ اساسي علت کیدای شي. د ګردې میکروبي کېدل یا که کومه تیږه ډبره پکې موجوده وي،
کېدلای شي چې سبب د سوزاک شي. ځینې نور اسباب لري چې بیرون د انسان د داخل د بدن څخه دي، مثلا د ځینې انرژي باب او نوشابه باب دي چې د هغو څخه ځینې کسان استفاده کوي بیا سوزاک ورته پیدا کېږي. په ګرمه هوا کې کار کول، مایاتو یا د اوبو کم اخیستل دا سبب د سوزاک کېږي. ځینې دوا هوي دي چې د هغو څخه استفاده کول سبب د سوزاک کېږي. تند او ترش غذاوي خوړل هغه سبب د سوزاک کېږي. د خرابو یا ناپاکو اوبو استفاده کول هغه هم سبب د سوزاک کېږي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. یو شمیر کسان ځینې گیاوې یا بوټي خوړل او صحي مرکزونو ته د ناروغ رسول د سوزاک ناروغۍ د تداوی غوره لارې ګڼي. سپارزای استعمالوم او بو ډیر چې کم او بو تقریبا د غټ بوتل ورځې د پیساب یو نیم لیتر راځي، درې څلور لیتر او بچکو ګټه کوي. د وای غوسه نه خورم، د سواس نه خورم، ور نه خورم، ترکاری باب زیات خورم. ما دغه څخه ما کوشش کړی دی چې پرهیز وکم، ول اخره غذا می کمی زحمت د کمی غذا څخه استفاده کوم. چې ډیر مې په تکلیف کو، یعنی د وینه راځي په دغه ټیم کې بیا موږ ورته سوزان بوټی وایو، هغه بیا راوړو بیا وایي شام لکه د شین چای داسې شي. اما هغه وخورم دوه درې ګلاس همې شي وخوړل زیته انشاءالله ورسره جوړم وم او کم شم. مرچ، چکنی، تند او ترخه خوراکونه کم خوړل یا نه خوړل، زیات مایات او اوبه څښل د سوزاک ناروغۍ په کمولو کې مرسته کولی شي. خو د ډاکټر په نظر په دې ناروغۍ اخته کسان باید د ناروغۍ په پیل کې روغتون او ډاکټر ته لاړ شي څو یې په سم ډول طبي تداوی وشي. چې سوزاک ورته پیدا سو باید ډاکټر ته ژر مراجعه وکړي تر څو سبب پیدا شي. نظر په سبب سره تداوی نتیجه ورکوي. کورنۍ تداوی په سوزاک کې موجوده نه ده، خو ځینې شان نسبتا تاثیر لري، لکه د پاکو زیاتو اوبو استفاده کول او همچنان د ویټامین سي چې خپل لیمو، نارنج، دا شان دي، میوجاتو او ترکاریو استفاده کول دا شان تاثیر لري. د سوزاک ناروغۍ پر مهال روغتون او ډاکټر ته ورتک ضرور دی څو یې ناروغۍ په سم ډول تشخیص او تداوی شي. خو په نارینه وو کې د سوزاک د ناروغۍ د مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ زما نوم جاوید، کله چې تشناب ته لاړ شو استنجا په اوبو پاکو او دا اصل کار تشناب استفاده کوو. نور کوشش کوو چې د تازه میوه استفاده وکړو، هغه میوه چې ویټامین سي ولري، خپله کې نو ویټامین سي لري، نارنج، لیمو دا خپله ویټامین سي لري، رقم رقم مولود او ګلاس دا اکثر میوجه دوم ویټامین سي لري. له دون استفاده کوو چې مقاومت وجود جګی د سبب ګرځي چې وجود مقاومي د میکروب پر ضد. مایات هم ډیر استفاده کوو، پس د هوا ګرمیږي میکروب زیاتیږي. یعنی مایات کوشش کوو چې مدني اوبه نه استفاده وکړو، که مدني کور کې اوبه وشي او جوش کړو نور افضل سه مرات وکړو انشاءالله چې نه مرزیږم. نیک محمد د خدای په فضل سره هیڅ تکلیف نه لرو، نه زه او نه په کورنۍ کې. ای غریبانه غذا نه استفاده کوو، ځان ساتو، غوړ زیات نه خورو، دایمي د سبزیجات و مثلا د یخنی نه استفاده کوو. سره پالک دی، ګلپی دی، د وطن پیداوار دی، همدغه نه همدغه سبب دی چې تر اوسه پورې د خدای په فضل سره د ځوان په شکل باندې څومره چې وغواړي زه منډه والی شم. زما نوم روحلا ده. اودس کوو چې د اوبو نه استفاده کوو، پاکې اوبو دي هر خواته. که بیا اوبو نه وه امکانات داسې نه وه، یو کاغذ تشناب سړی په جیب کې یو ټوټه سړی ځان سره ساتي، هر چېرته چې ځي او ضرورت پېښېږي هغه کاغذ تشناب سره اودس وچکي. هر وخت مونږ د ترکاري نه استفاده کوو، دغه سبزیجاتو نه استفاده کوو. سبزیجات پالک سي، ګندنه سي، تورایي سي، کدو سي. هېڅ ډاکټر ته ما نه ده مراجعه کړې، خپل ځان باندې زه پوهېږم. سن مې دغه دا یا کلن دی، فضل د خدای اوس هم تکړه یم، فضل د خدای ډېر صحتمند. یو شمېر کسان شخصي نظافت ته پام کول، زیات مایات او اوبه څښل، مختلفې تازه میوې، سبزی او ترکاری خوړل د سوزاک ناروغۍ په مخنیوي کې ګټور ګڼي. د ډاکټر حمید په وینا په نارینه وو کې د سوزاک ناروغۍ په مخنیوي کې څو شیان مهم دي چې یو له هغو شخصي نظافت دی. وی کای کی څو شان مهم دي چې یو خپل هپس مراقبت د انسان خپل بدن دی. ځینې غذایی دي چې تون ترشي، هغه شان گازدار انرژي او
نو شباب د دوڅخه ځان وساتي ځینې ناروغي دي هغه مثلا د پروستات غده غټواله دي کغه غده پروستات غده په سپینجورو کې غټه سوی ترڅو چې هغه تداوی ونه کې مریض د سوزاک ورسره موجود دی د مبین ځنځي یا ځینې مریضان دي مثلا کوم تیجه دبره موجود دی په مسانه کې یا په حلب کې دبره موجود دی یا په ګرده کې دبره موجود دی ترڅو چې هغه تداوی نسی سوزاک د مبین ځنځي مثلا ځینې خلک نه کار استفاده کوي نو ښه خبره دا ده چې پریوی و توی کې کارتونه ژر دا کار وس هغه نشه نتیجه ورکړي او به پاک استفاده کول بل خصوص په دې اوس چې هوا ګرمیږي په دې ګرم هوا کې انسان زیات اوبو ته بدن زیات اوبو ته ضرورت لري نو ښه خبره دا ده چې د پاکو او په زیاته اندازه اوبه استفاده کړي که چیرې پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري کولای شي چې اوبه جوش کې بیرته سړی کې د سړو اوبو څخه استفاده وکړي اوبه خپله د ګردې فلټر کوي زیات اوبه بدن نورو غړو ته زیاته پایده لري معده جگر خپله د وینې جریان ته او انسان تندرست او تازه ساتي د ضرورت په وخت کې څاڅکي تشې بولی راتلل یا بې کنټروله بولی خارجېدل درد او سوزش د سوزاک ناروغۍ مهمې نښې دي که یې تداوي ونشي او پرمختګ وکړي نو د وینې د میکروبي کېدو پښتورګو سږو او د زړه صحي ستونزو سبب کېدای شي آن دمخ ته هم تاوان رسولی شي که شخصي نظافت ته پام وکړو په توده هوا کې زیات مایعات او اوبه وڅښو مختلفې تازه میوې سبزی او ترکارۍ وخورو د پروستات او پښتورګو ناروغۍ مو تداوي کړو نو تر ډېره به مو له سوزاک مخنیوی کړای وي درنو اوریدونکو د روغتیا او ژوند د خبرونه زموږ همکار محمد نصر سیرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه.